عزیزانو زمونږ په معاشره کې د تراوو متعلق د خلکو یو خندا جوړه کړي، د خندا داسې جوړه کړي د چې الته امام الله اکبر او نیت اتړي نو راغلم د ختم د پاره وي، او چې کله امام رکوع لذي پړم بني رکعات کې نو د زر زر پاسې چې کوم نه امام سره شریک شي نو تراوی دا خو بستا او شي، خو لیکن هغه پوره اجر او هغه پوره نعمت چې په دې تا ته کم ملاويدو دا غینه تا ځان محرومه، دا غینه تا ځان محرومه کو. یو کس تا ته 100 روپۍ درکې د توي چې دا پلان کې کار وکا که دومره کار کې 50 پاخله کو دومره کې 100 بچ کم دی اخلي ته لغون ته کې کارو کې تا 50 تا کې نو 50 نه ته محروم شوي. نو الله جل شانه ته د بدی پورا 2 رکعات باندې مثال په تور باندې 100 نه کې نه درکې او ته داسې حرکتونه په دې باندې کې نو 50 ته وګټلې 50 نه ځان محروم کو. د دې 50 موقع خو ته بیا په دې یو لس میاشتو کې نه ملاويږي، داسې شپه داسې میاشت داسې ورځ داسې ساعت داسې غړې ته باندې نشي راتلې بیا، دا صرف رمضان مبارک کې ده. او یو کس که ختم نشي کولی عزیزانو نو بهتره ده چې بیا د ځان لند تراویح کوي، چې ختم نشي کولی نو بیا په معاشره کې بګاړ نه دی پیلاول پکار، خنداګان نه دی کول پکار چې دای داسې سبقونه وي او دای داسې وي او دای داسې وي او دای داسې کوي او دای نه. عزیزانو عبادت پوری خندا نه دی کول پکار، دین استهزاء نه دی کول پکار. ته نشي کولی ځان له آلته سیټ تکې نه ځان له خپل شل رکعات چې کم دی هغه وکا. دا هغه انسان به دا خبره کوي د چا چې ایمان چپ دی، چې ایمان دې چپ دی ته الله جل شانه ته نشي ودرې دستا ایمان چپ دی، ته د خپل ایمان چې کم دی هغه فکر وکا او سو ختم کول شي قران کریم هغه دی فورا تراوت او ودرېږي. او چې څوک نشي کول خاموش خلباس، خندا نه دی کول پکار، استهزاء نه دی کول پکار، بد رد نه دی ویل پکار، نشي کوله ځان له آلته کې ودرېږه، بالکل نشي کوله زکورتا بس بیا خبرو کوله ته چې کم دی هغه ضرورت نشته، کنزل وینا ته چې کم دی هغه ضرورت نشته دی. ستا ایمان تعالی خدای پاک داسې چپ در کړی دی لګي د غي ذمہوار خو مونږ نیو، امام بخپل ذمہواری پوره کوي، امام بخپل سبق پوره کوي، امام بخپل هر څه پوره کوي. نو عزیز